بسم الله الرحمن الرحیم. دوهمې برخې ته ښه راغلاست. د لومړنۍ برخې په تعقیب سره د نن ورځې معلومات یا د نن ورځې بحث چې موږ تاسو هغه د څارنې او ارزونې ترمنځ توپیرونه دي، ځکه موږ په اول کې ویلي وو چې څارنه یو فعالیت دی او ارزونه یو بل فعالیت دی، یعنې دواړه جدا جدا فعالیتونه دي او یو ځای د څارنې او ارزونې په نامه باندې یادېږي. شته ډېر زیات توپیرونه شته، په مختلفو خلکو مختلف توپیرونه کړي دي، خو په دې ځای کې زه د څارنې او ارزونې هغه څلور لوی فرقونه چې دوی یو د بل سره پکې توپیر کي یا تفکیک کي هغه په دې ډول دي. لومړنی هغه چې دی فرق هغه وخت دی چې څارنه کله ترسره کي او ارزونه موږ کله ترسره کوو. څارنه چې ده هغه یو منظم فعالیت دی چې موږ په ورځني ډول یا په اونۍ کې یا په میاشتني ډول باندې سرته رسوو. یعنې یو فرق چې دا دی چې د ارزونې څخه چې ارزونه چې ده بیا هغه په خاصو وختونو کې کیږي. مثلا کله چې پروژه شروع کیږي موږ یوه سټډي کوو د بیسلاین په نامه باندې. بیسلاین داسې مثلا د پروژې نه مخکې کوم حالت چې هلته جریان لري هغه موږ تاسو ټول د ځان سره یاداشت کوو او مثلا بیا غواړو چې په موږ برخه کې تغییرات راولو، دو ته بیسلاین سټډي ویل کیږي چې په راتلونکي کې انشاءالله په دې باندې بحث وشي. په هر صورت باندې فرق دا دی چې ارزونه په خاص وختو کې کیږي، لکه بیسلاین سټډي پروژې په شروع کې یا میډلاین چې د پروژه منځ ته ورسیږي مثلا، یا مثلا اینلاین چې کله پروژه تکمیل شي، د پروژې تکمیلېدو نه وروسته موږ تاسو هغه یعنې د پروژې په آخر کې چې اینلاین سټډي ورته ویل کیږي. نو دلته صرف موږ چې دی د وخت په لحاظ باندې څارنه او ارزونه یو د بل سره تفکیک کوو، چې څارنه چې ده په ورځني اونۍ او په میاشت کې موږ کوو او ارزونه چې ده هغه په خاصو وختو کې کیږي چې مخکې هم ما ذکر کړل. دا یو فرق. دویم فرق چې دی دا څلور پوښتنې دي چې هم په څارنه کې هر وخت مطرح کی او هم په ارزونه کې. او په هر وخت کې په کله چې موږ د څارنې او ارزونې یو ازموینه ورکوو، که هغه په یوه داخلي مؤسسه کې یا په خارجي مؤسسه کې وي، اکثره وخت داسې یو سوال راځي چې د څارنې عمومي پوښتنې څه شی دي او د ارزونې عمومي پوښتنې څه شی دي. نو دا څلور پوښتنې دي چې عموما په څارنه کې کومې پوښتنې پوښتل کیږي. د مثال په ډول اولنی چې دی مثلا د ټارګیټ دی په څارنه کې، مثلا آیا تا خپل ټارګیټ ریچ کړی دی که دې نه دی ریچ کړی. د مثال ډول یو شاخص ته لري، په هغه کې استادانو ټرینینګ دی چې مثلا د مکتب 2000 استادانو ته باید ټرینینګ ورکړل شي د ظرفیت لوړونې په خاطر باندې. مثلا په څومره وخت کې؟ په 6 میاشتو کې. نو موږ کله چې خپل فعالیت په لاره باندې اچوو، هلته موږ پوهېږو چې موږ یعنې څارنه کوو، موږ ته پته ولګي چې آیا موږ خپل هغه کوم تعیین شوی هدف چې دی هم لاسته راوړی دی کوم نه دی لاسته راوړی. بیا پوښتنه دا ده. بل هغه کومې پیسې، دویمه پوښتنه چې ده کومې پیسې او ریسورسز چې دي دا efficiently استعمال شوي دي، مؤثر استفاده ترې شوې ده که نه ده شوې، یعنې په لږ منابع باندې زیات کار شوی دی که نه ده شوی. دا هم ډېره مهمه ده، موږ تاسو په هغه کې پوښتنه کوو. او دریمه پوښتنه یې چې موږ د مثال په ډول کوم پرابلم
کړی دی د کومه ستونزه موږ نوټ کړې ده یا موږ ته مخ ته راغلې ده که نه درغلې. دغه یو مهم دی بخش دی چې مثلا د پوښتنې ته ځواب ورکوي. او یا موږ مثلا کوم داسې یو کامیاب یا د موفقیت ټکی هلته نوټ کړی دی چې د موږ بیخي ورته فکر نه و. مثلا یو شی دی په ډېر ښه شکل تطبیق شوي دي، هغه به حتما د یو کامیابۍ نقطه لري، نو هغه موږ د ځان سره نوټ کړې ده که نه ده نوټ کړې. نو دغه څلور پوښتنې دي چې ډېرې زیاتې مهمې دي په د څارنې په برخه کې. دا څلور پوښتنې مطرح کي او دا یو جنرال کوېشن دی په حساب باندې چې کله مثلا موږ تاسو یو ازموینه ورکوو اکثره وخت دغسې سوالونه هلته مخته راځي چې تاسو کړلی شئ په دې حساب باندې دغه پوښتنې ورته ولیکئ او تاسو ته پوره نمرې واخلئ. او بل چې دی ارزونه ده. په ارزونه کې عموما داسې پوښتنې مطرح کیږي کوم شی کوم هدف چې موږ پلان کړی و، کوم مثلا یو پروژه ده د ظرفیت لوړونې یو پروژه ده، هغه هلته تنها ما یو شاخص و دلته اوس مثلا یو شاخص و چې موږ مثلا 2000 استادان ته د ظرفیت لوړونې ټریننګ ورکوو. او په دې ځای کې مثلا یو پروژه څو شاخصونه لري او هغه څو شاخصونه پر ځان د یو هدف دپاره کار کوو. نو دلته موږ داسې وایو چې آیا موږ د پروژې هدف لاسته راوړی دی که نه دی، یو شی چې موږ پلان کړي وو. یعنې هلته موږ په ټارګیټ باندې بحث کوو او دلته موږ په هدف باندې بحث کوو. یو فرق دغه شی و. یعنې دا ډېره زیاته مهمه ده چې سره پوه شو کوم شی چې موږ پلان کړی و هغه هم اچیو کړی دی که نه دی اچیو کړی. دا یو. دویمه پوښتنه لکه په هغه ځای کې موږ وایو چې د موږ ریسورسز چې دي لکه دلته efficiently استفاده شوي دي که نه دي شوي. ولې دلته داسې وي چې آیا دا پروژه په دې باندې ارزي ده چې موږ مثلا دومره ریسورسز او پیسې په دې باندې استفاده کړل. یعنې دلته خبره د پروژې ده چې پروژه تکمیل شوې ده، آیا دا په دې باندې ارزي ده که نه ارزي ده، دومره ارزښت یې درلودی که یې نه درلودی چې موږ خپلې پیسې او ریسورسز په دې باندې استفاده کړي دي. او درېیمه پوښتنه چې ده هغه مثلا یو داسې شی لکه هلته پرابلم مثلا مخ ته راغلی و که نه ورغلی، دلته یې داسې شی چې موږ پلان کړي نه وو آیا واقع شوي دي که نه دي واقع شوي دي. دلته یو څه وضاحت ته ضرورت شته. د مثال په ډول یو پروژه ده په موږ تاسو تطبیق کړې ده، په دې کې یو داسې څه مخ ته راغلل چې هغه موږ بیخي په پلان کې نه وو نیولي ولې هغه واقع شول لکه لیسن لرن غونته. یعنی یا به یو ښه مثبته نقطه وي یا به منفي نقطه وي چې مثلا مثبته نقطه موږ په راتلونکي پروژه کې چې دا رقم پروژې موږ تطبیقوو په هغه کې په نظر کې نیسو، د هغه په تطبیق کې موږ سره بیا ډېر مرسته او کومک کا. او هغه منفي نقطې چې دي مثلا لکه کوم شی چې اوس مثلا موږ یې چې د موږ د توقع خلاف واقع شوي دي که نه دي واقع شوي، لکه منفي نقاط مثلا رسي یا مثبت نقاط رسي، نو هغه منفي نقطونه مثلا موږ په راتلونکي پروژه کې مخنیوی کوو او په مثبت نقطې چې دا په نظر کې نیسو. بل موږ د دغه پروژې د تطبیق نه شی زده کړل که زده م نه کړل. یعنې آخري پوښتنه چې ده یعنې د پروژې تطبیق موږ ته که مثلا دا معمول دی که چېرته موږ یوه پروژه مثلا تطبیق کو یا یو کار ترسره کو په دوم ځل که هغه ترسره کوو موږ تاسو ته به ډېره ستونزه نه وي ځکه چې موږ تاسو به یورې هلته ټول فعالیتونه سرته رسولي دي او هغه موږ ته ورسره عادت یو. نو د هغو مثبتې نقطې هم اخیستې دي، منفي نقطې هم اخیستې دي. نو مهمه خبره یې دا وه چې په پوښتنو کې د جنرال پوښتنې دي په راتلونکي سلایډ کې ما ځای ورته ورکړی دی، په هلته به هم لږ بحث پرې وکړو او هلته په دې خاطر باندې چې ما تاسو ته ښه روښانه معلومې شي. او بله خبره چې ده هغه ډیټا ده. ډیټا هم د څارنې دپاره او هم د ارزونې دپاره یعنې یو ډېر مهمه ده. بدون د ډیټا نه موږ نشي کولی چې یا څارنه په مخ بوځو یا ارزونه وکړو ځکه چې د دواړه ډیټا ته ضرورت لري. نو
عموما په ارزونه کې ځکه ارزونه داسې ده چې په هغو ځای کې ارزونه په هغو وخت کې ترسره کېږي یا د پروژې په هغو سټیج کې یا په هغو مرحله کې موږ کوو چې هغلته فعالیتونه جریان ولري پروژه د تطبیق په حالت کې وي درست چې هلته ارزیابي هم کېږي لکه میډ ټرم اوالیویشن چې دی منځنۍ ارزیابي چې موږ تاسو کوو منځنۍ ارزونه چې موږ تاسو کوو په هغو وخت کې موږ تاسو ارزونه هم کولی شو خو عموما د فعالیتونو په وخت کې موږ چې ډیټا ټولوو د څارنې دپاره هغه به مثلا فعالیتونه به سرته رسیږي مصارف به وي او هغه آوټکم چې موږ تاسو دی او د هغه نه بر او بیا آوټپوټ نه وروسته آوټکم دی یو شارټ ټرم آوټکم یعنی موږ تاسو آوټپوټ او آوټکم دلته هم شارټ ټرم آوټکم چې موږ تاسو دی هغه موږ تاسو دغه دپاره ډیټا جمعواري کوو صرف همدومره نو د ډیټا په جمعواري کې فرق دا دی چې په څارنه کې موږ د فعالیتونو د مصارفو او د هغه لنډ کوم هدف چې موږ تاسو ټاکلی دی د هغو دپاره موږ تاسو ډیټا جمعواري کوو ولې ارزونه چې ده د دونه ډیره مختلفه ده ځکه ارزونه موږ تاسو چې کوو هغه موږ خپل آوټکم ګورو هغه شارټ ټرم آوټکم نه بلکې کوم آوټکم چې موږ سیټ کړی دی دا چې انپوټ آوټپوټ آوټکم او امپاکټ دا چې شی دي دا به په راتلونکي کې بحث پرې وکړو ځکه چې دلته بیا په بله برخه کې د مفصل معلومات ته ضرورت لري چې لاک فریم دی هغه به تشریح کړو د خیر سره یعنی هغه څه شی دي خو دلته صرف دومره زده کوو چې په ارزونه کې موږ د آوټکم او د کوم عمومي هدف چې دی د هغو په برخه کې موږ معلومات جمعواري کوو او څلورمه پوښتنه هم ډېره زیاته مهمه ده د فعالیتونه چې دي څارنه څوک په مخ بیایي او ارزونه څوک په مخ باندې بیایي څوک یې کړلی شي څارنه چې ده د پروژې هر نفر کله شي چې په دو کې داخل واوسي او مثلا هغه فعالیت سره کړي د څارنې فعالیت سره کړي یعنی هر ټیم ممبر کړلی شي چې څارنه وکړي د پروژې نه خو بیا هم ځینې وختونه په غټو موسساتو کې یا په منظم موسساتو کې کیدلی شي چې هلته خپله د څارنې او ارزونې ډیپارټمنټ وي او هغه دا دنده په مخ باندې بوځي خو فرق کوي خو ولې څارنه چې ده د پروژې هر نفر کله شي چې په هغو کې داخل وي څارنه ترسره کړي او ارزونه چې ده د مینی ډیپارټمنټ یې کړلی شي او یا مثلا د څارنې او ارزونې رئیس یې کړلی شي د پروژې ډایرکټر یې کړلی شي مثلا خو یو خارجي ډونر مثلا یعنی هغه به ورسره وي یا مثلا کیدلی شي چې په پروژه کې یې څوک وکړي د پروژې رئیس یې وکړي مثلا انټرنل وي مثلا انټرنل ټیم وي په حساب باندې یعنی داخلي ټیم وي د پروژې رئیس او د څارنې او ارزونې سینیر کسان چې دي لکه رئیس دی منیجر دی دا خلک کړلی شي چې په داخلي هغه کې وکړي او خارجي هغه چې دی ایکسټرنل ټیم چې دی ایکسټرنل ټیم کې مثلا هغه یا ډونر وي یا مثلا دریمه پارټي وي چې هغه کړلی شي مثلا ارزونه وکړي یعنی ارزونه مطلب د څارنې څه دا دی چې څارنه چې ده هر څوک کړلی شي د پروژې هر ټیم ممبر کړلی شي چې هغو کې داخل واوسي ولې په ارزونه کې فرق دا دی چې دلته عموما سینیر کسان په دې کې داخل وي یا داسې هم کیدای شي چې مثلا د داخل هم څو سینیر کسان لکه رئیس لکه مخکې چې ما یادونه وکړه رئیس وي د ارزونې ارشد کارمندان وي او خارجي ډونر یا ترد پارټي وي نو دا شول د څارنې او ارزونې عمده توپیرونه لکه څنګه چې ما مخکې یادوري وکړه چې د څارنې
د کومه ډیټا چې ده هغه موږ په ریګولر شکل باندې استفاده کوو چې لکه مخکې چې ما ویل چې په هفتې په شکل یا د ورځې په ډول یا د میاشتې په ډول موږ ډیټا جمعولي کوو او هغه څلور پوښتنې هغه دلته ما ولیکې یعنې د موږ تاسو څلور پوښتنې چې د وخته موږ تشریح کې په دې ځای کې ما دلته بیا هم ذکر کړي دي چې د څارنې کومه پوښتنه ده لکه موږ خپل ټارګټ اچیو کړی دی پیسې هم ریسورسز هم په سم شکل استفاده کړي دي کوم مشکلات منځته راغلي دي او کوم موفقیت موږ نوټ کړی دی کوم نه دی نوټ کړی یعنې کوم د موفقیت ټکی موږ درلوده کوم نه درلوده ولې ارزونه چې ده هغه ما وویل چې په خاصو وختونو کې کیدای شي که یوه پروژه مثلا یو کلنه وي یو د پروژې په سر کې چې بیخي شیرونه وي موږ تاسو معلومات جمعولي کوو چې بیسلاین سټډي ورته ویل کېږي بیا کیدای شي په شپږ میاشتې وروسته وکړو چې پروژه منځته رسېدلي یعنې منځنۍ ارزونه چې ورته ویل کېږي په دې خاطر باندې کېږي چې آیا د موږ د کومې منابع چې دي په سم صحیح شکل باندې استفاده شوي دي که نه دي استفاده شوي آیا موږ تغییر ته ضرورت لرو چې د مثال په ډول په کوم ځای کې منابع کم کو په کوم ځای کې منابع زیات کو په کوم ځای کې موږ منفي نقطه دغه اصلاح کو په کوم ځای کې مثلا موږ مثبته نقطه د هغو ته لا پراختیا ورکو نو یو مهم شی دغه دی او هغه هم دا څلور پوښتنې دي چې په ارزونه کې هم ځواب ورکول کېږي چې په هغو ځای کې موږ وایو چې آیا موږ هغه کوم څه چې پلان کړي وو کوم څه چې موږ د پروژې نه توقع درلوده چې دا تغییرات به راوړي آیا هغه موږ ورته رسېدلي یو اچیو کړي هم دي که نه دي اچیو کړي مثلا اول پوښتنه یې دا ده آیا د موږ پروژه په دې باندې ارزه ده دویمه پوښتنه چې مثلا موږ په دې باندې پیسې او منابع استفاده کړل لکه اوس په افغانستان کې ډېرې زیاتې پروژې تطبیق شوي دي ځینې پروژې چې دي هغه هیڅ موثریت نه لري یعنې په هغو کې ډېری ډونرانو چې کله یوه پروژه تطبیق کړې ده په مخ باندې یې وړې ده په دې باندې پوه شوي چې مثلا دا په دې باندې نه ارزي یا د دې ارزښت نه لري چې موږ خپلې پیسې پرې استفاده کړو نو دی هغه بنده کړې ده یا یې د خپلې پیسې په بل څه لګولي دي نو دا ډېره مهمه ده او دا د ارزونې نه وروسته کې کله چې پروژه تطبیق شي بیا موږ ارزونه کوو او دغه خپل چک لیست لري هغه موږ جوړوو ورته بیا خپل انالیسیس کوو دا تنها پروژه نه هر فعالیت چې موږ تاسو کوو یعنې موږ تاسو یا پروژه وي یا مثلا کوچنی فعالیت وي یعنې موږ تاسو کړلی شو چې هغه وارزوو چې په دې باندې ارزي که نه ارزي په ورځني ژوند کې موږ تاسو ډېر داسې معاملو سره مخامخ کېږو درېیمه پوښتنه چې ده آیا لکه هغه څه چې ما وویل چې موږ یو څه پلان کړي دي هغه داسې یو څه خو مثلا بیخي موږ یو څه پلان کړي نه دي منځته راغلل یا واقع شوي که نه دي واقع شوي او څلورمه خبره دا ده چې موږ د دونه شی زده کړل یعنې داسې چې موږ د توقع خلاف یو داسې څه و چې موږ د هغونه توقع نه درلوده مثلا دلته په د دوو پوښتنو کې تقریبا داسې دی چې موږ د زده کړې یعنې لیسن لرنډ موږ ترښیي چې په آینده پروژو کې مثلا موږ تاسو په نظر کې ونیسو او یو بل نوټ هم دا د هم یو چاپ حساب سره مهمه نوټ دی په دې کې موږ بایوس لکه په مخکې بایوس چې موږ تاسو لرو مخکې هم تشریح کړل چې یو اړخیز قضاوت دی چې موږ تاسو د یا د پروژې په حساب باندې یا د یو نفر حتی د جامعې د یو هېواد په سطح باندې لرو که نه یو اړخیز قضاوت دی هغه رښتینی نه دی نو خبره دا ده که چېرته موږ یو ښه قوي ایمني سیستم ولرو او موږ واقعبینه ډیټا ولرو چې هغه په حقایقو باندې راټوله شوې وي واقعیت ولري نو موږ بیا کړلی شو چې د یو اړخیز قضاوت یا د بایوسز انفارمیشن نه ځان لرې وساتو یعنې هغه په پروژه کې دا ډېر مهمه خبره ده چې موږ یو ښه سیستم ولرو هغه سیستم ایمني دی چې د ډیټا جمع ورکوي
او د تصمیم ګیرۍ په خاطر باندې. نو موږ دغه ټول اپروچ ته چې په حساب باندې چې هغه واقع بینه وي، حقیقت ډیټا ټوله شوي وي، اسناد ولري، ثبوتونه ولري، موږ دو ته evidence based management ویږو. یعنی evidence based management لکه داسې دی په حساب باندې چې موږ اسناد باید ولرو، ثبوت باید ولرو، او هغه تنها کړلی شي چې په یوه پروژه کې یو ښه ایمني سیستم دغه ډیټا ټوله کړي. دا و د نن ورځې برخه. د راتلونکو برخو ته انشاءالله انتظار وباسئ. خدای په امان. ښه وخت. السلام علیکم.